بسم الله الرحمن الرحیم. ما سره د قومي وطن پارټۍ ډېر درانه ملګري عاشق علي عمرزی، لال ګله، سید الله ناظم، نعیم جان، انیسه او موږ سره د میډیا ملګري ټول ته به جمع السلام علیکم او دوی ډېر شکریا ادا کوو چې دوی نن دې پریس کانفرنس کې شرکت وکړو. ملګرو زموږ د پریس کانفرنس یو دوه ایجنډا دي. موجوده مهنګایي او د کم چې د بجلی لوډ شیډینګ نظام دی. پهله موږ په مهنګایي باندې خبرو کو. د عوام ډېره شورونه خوار شوي دي. دا کومه مهنګایي چې راغلې ده ورځ تر ورځه دې کې اضافه کیږي. دا کوم حکومت چې جمهوری طریقې سره سپورټ شو دا صرف او صرف د عوامو سپورټ کو په پارلیمنت کې او کو بهر یې چې دوی ته یو ریلیف ملو شي. دا کم نظام چې موږ باندې تیر شو دا غې نه چې دې موږ خلاص شو خو هغه شان بالکل نه شو. ورځ تر ورځه مهنګایي کې اضافه کیږي، عوام خواریږي. لکه کو تاسو دې وخت وګورئ تیل وګورئ څونه ګران شو، ډېر زیات اضافه پکې شو. او لازمی خبره چې کله تیل ګران شي نو پر ملک کې هر څنګه مهنګایي راځي. بجلی ګران شو، ګیس ګران شو، کاروبار ختم شو. دا داسې دور راغلی چې لکه میډل کلاس خلک هم دې کې خراب شو، چې کم سرمایه‌دار خلک او کاروباري خلک هم خراب شو. او وی سبا خلک لګیاو 200 لشل کسانو به سره کار کو. دا وی نظام او حالت خراب شو نو دې سره چې دی دا ملک هم ډېر کته لاړو او زموږ عوام چې دی نو دې سره ډېر زیات خراب شو. مرګورو سبا یو ضروري خبره ګڼم چې کم زمونږ د قومي وطن پارټۍ مشرانو جناب آفتاب احمد خان شیرپاو او سکندر حیات خان شیرپاو چې کم داوی وینا ده موږ کو دا موجوده حکومت سپورټ کړی دی. سوال دا مو چتیږي چې موږ د پی ډی ایم ایسو بهشکه موږ د پی ډی ایم ایسو خو موږ په هغه کې د عوامو مفاد کې لګیو، عوامو لپاره موازو چت کړی دی چې د ملک کې د عوامو منډیټ پټ شو. موږ په یو څو شیانو باندې چې د هغوی مرګتیا کړې وه چې الیکشن دې کېږي. الیکشن یې داسې الیکشن کېږي جمهوري نظام دی چې خلکو ته خپل رایې خپل لیډر خپله ځان چې دی الیکټ کیه. په هغه مهنګایي ډېره زیاته وه نو موږ ځکه راغونډ شو چې زموږ داسې نظام کلم نه دی پکار. نو دا وجه وه چې موږ د دې تیر حکومت چې دی خلاف روت وه موږ د پی ډی ایم حصه جوړ شو او موږ هغوی سره هر قسم منډه ووهله صرف او صرف د عوامو لپاره. نو نن کو دا موجوده حکومت دا وایي چې یاره زه به د عوامو سره هم دا شان لوبې ټوکې کوم چې څنګه مخکې شوي دي نو داسې کلم نه کېږي. موږ کو هغه وخت اواز اوچت کړی عوامو لپاره نو موږ یې نن هم اوچته وو. موږ به نن هم د مهنګایۍ خلاف اواز اوچته وو، نن به موږ د بېروزګارۍ خلاف اواز اوچته وو. کو دلته ضرورت شي نه ګرانۍ کې موږ به اواز اوچته وو، کو دلته بجلي ګرانۍ کې موږ به اواز اوچته وو، کو دلته ګیس ګرانۍ کې اواز اوچته وو. نو زه د موجوده حکومت ته یم چې دا عوام یوازې نه دی. موږ به اوس هم د عوام تپوس کوو چې آیا تاسو په کوم سوچ باندې راغلی؟ تاسو دا وایئ چې تیر حکومت ټیک نه دی، تاسو راغلی حکومت هم واغشتو. موږ په دې پوهېږو چې په دې نظام بربادۍ کې د تیر حکومت د پی ټي آی ډېر غټ لاس و. خو تاسو لا په کوم سوچ باندې د عوام راووتل او په پارلیمنت کې تاسو د هغوی چې منتخب لیډران هغوی ته سپورټ کوي دې لپاره چې لږ کم سے کم لږ ډېر خو موږ ته ریلیف میلو شي. او دا هم رښتیا دي چې د آی ایم ایف سره کم وعدې شوي وي تیر حکومت ورسره اګریمنټس کړي دي. خو کم سے کم آی ایم ایف ته خو دا ویل پکار دی چې یاره زموږ د ملک چې دی دا هغه باندې پوزیشن باندې نه دی. دا عوام دونه دغه نشي برداشت کولی. زمونږ دا هم زه لږ ډېر وایم چې زمونږ دا ملک چې دی بینکرپټ کېدو الحمدلله لږ ډېر اوس هم ټینګ دی. خو موږ دې حکومت نه دې عوامو لپاره ریلیف غواړو چې خدای ته وګوره دې عوامو سره لوبې ټوکې مه کوئ. د دې عوامو چې کوم رایټس یې اوله ورکړې تعاون به سره عوام کوي خو دونه نه ده که نه چې ضرورت نه چې دی هغه شی ډېر زیات دغه شوی دی. کو تاسو وګورئ دا وجه د ګرانۍ دونه راغلي خلک غلاګانې زیاتې شوي دي. ځای په ځای وګورئ دا ته زه دې ځای خبره زه نه کوم. دا په اسلام آباد کې مې او دا په پېښور کې مې او دا په هر غټ ښار کې بیا ولې
چې کاروبار ختم شو، ګرانی رااله، تیل ګران شو، هر څه ګران شو. نو زه دې حکومت ته وایم د عوامو سره موږ او ان شاء الله موږ به روزو دوی لپاره چې څنګه موږ د تیر حکومت خلاف وروتو، موږ احتجاجونه کړي دي، موږ په پی ډی ایم کې ساغشته ده، موږ په درنو په جلسو بار څه کې ساغشته ده، نو موږ د عوامو لپاره بیا هم روزو. کو تاسو وګورئ زموږ قومي وطن پارټۍ روزانه چې دي څه نه څه احتجاج کیږي، په هر ځای کې روزي دوی احتجاج کوي، عوامو پر आवाज اوچتوي. نو دا نه ده چې یار موږ به عوامو تپوس نه کوو، موږ بالکل کوو. او بل عمران خان صاحب ته به دا وایم پی ټي آی ته چې کله تاسو په حکومت کې وی نو مهنګایي نه وه، مهنګایي ورته نه ښکارېده، ځکه چې هغوی خو هم دا د تېر وخت کې چې دا مهنګایي او دا ملک ډېر برباد کړی او نن هغوی ته دا ښکاري چې مهنګایي راله. کله په خپل ځای باندې باغ کې ورته نه ښکارېده. نو دې کې هغوی هم قصوروار دي، هغوی هم ګناهګار دي او موجوده حکومت هم دی. نو موږ به د خپل عوامو تپوس انشاءالله کوو، د دې عوامو مخکې هم تپوس کړی دی، دې به موږ اوس هم کوو. او په دې پی ډي ایم کې ډېر داسې خلک وو چې لیډران را مخکې شوي وو، د مهنګایۍ لا په چیغوالې دا چل دی هغه چل دی. خاص طور باندې مولانا صاحب د خلکو خیرخواهی، تاسو د ځای مشران یې، تاسو را خلک ریپرزینټ کوئ، پکار دی تاسو سم روز عوام لپاره چې دی आवाज اوچت کې. زه چې کومې خبرې کوم دا به زما مشران هم کړي، دا به هغوی هم ویلي، خلک را سوالونه کوي چې تاسو پی ډي ایم یې څه وی، خو موږ او دا دغه بالکل دغه شي دا د راغون شي. اوس دې حکومت سره کینی چې یاره د عوام له موږ څه قسم ریلیف ورکوو، دا موږ به د مهنګایي څنګه کنټرول کوو، آیا موږ به آی ایم اف سره څنګه د خپل د مذاکرات او د رابطه کوو چې کم سے کم موږ ته دونه ته موږ یو دغه واخلو چې د عوامو ته ریلیف میلاو شي. ټیک ده منسټران صاحبان چې دي هغوی څونه ټیکسز ورکوي، دا تاسو وګورئ چې څونه غړ خلک دي، وګوره هغوی څونه ټیکس ورکوي، چې څونه سیاسي خلک ته هغوی څونه ټیکس ورکوي. زموږ په دې ملک یو بدقسمتي دا ده چې دلته د ټیکس ډېر کم خلک ورکوي. موږ وایي 2 کروڑ عوام دي، دونه عوام دي، عام عوام دي، خو په دې کې به تاسو ټوټل چې دي نو 14-15 لاکھ خلک ټیکس ورکوي. نو دا نه چې کم خلک تاسو سره په ټیکس نت کې دي او په هغوی باندې چې دي لکه نن سبا زه اورم چې سوپر ټیکس ولګېدو، دا ټیکس ولګېدو، ټیکس ولګېدو. نو تاسو څه کوئ؟ تاسو چې دی نو چې لږ ډېره چا کاروبار شته او لږ ډېر ورسره غریب خلک لګیا دي، چا څه په فیکټرو کې لګیا دي، چا څه په کارخانو کې لګیا دي، چا څه یو ځای بل ځای، هغوی له املا ماته وایي چې اشتکار هم ختم شي. نو داسې دی وکړي چې کم دا غټ خلک دي، سیاسي خلک دي، کم ټیکسونه ورکړي، هغوی دې راټینګ کړي، د هغوی نه یې تپوس وشي، کرپشن دې کنټرول کړي شي، هله به دې ملک کې امن راځي، هله به دا ملک ښه کېږي. الحمدلله زموږ داسې ملک ته چې دې کې ډېر هر څه شته، دا هر چا ته پته لګي، خو نه نظام یې نشته دی، یو منیجمنټ یې نشته دی، خپل ځان له یو سړی سوچ نه کوي، د عوامو له دې وکړي. نو زه دې موجوده حکومت نه، زه دې خپل پی ډي ایم لیډران نه دا زما توقعات دي، دا زموږ د قومي وطن پارټۍ توقعات دي چې انشاءالله دوی به عوامو له ریلیف ورکوي زر تر زره. آی بی اف سره زموږ ډیلونه فاینل شوي دي، موږ ته به هغه ځنه پیکیج هم میلاو شي، بیا به هم تاسو ته تپوس کوي خو تاسو ریلیف ورنه کړو چې ولې م ورنه کړو. نو انشاءالله زه د خپل عوامو ته دا وایم چې مطمئن اوسئ، صح وختونه په ملکونو باندې راځي، خو دونه هم نه راځي چې را څنګه دلته راغلی دی. او انشاءالله چې کله ضرورت وي موږ به لږ صبر کوو، خو دا مهنګایي کنټرول نه شوه نو روزو به احتجاجونه هم کوو، د موجوده حکومت نه تپوس هم کوو، او موږ به انشاءالله د دې غریب عوامو آواز جوړېږو. اسد خان، مفتاح اسماعیل او موجوده کوم چې د پی ډي ایم حکومت دی هغوی دا وایي که فرض کا دا سخت وخت مونږه برداشت نه کړو یا دا فیصلې مونږ ونه کړې نو په دغه ملک کې د سریلانکا شانتي صورتحال جوړېدی شي. مجاهد صاحب زه دا ووایم لکه تاسو زموږ فارن ریزرو وګورئ، لکه ټیک شوه دا حکومت راغلی دی د دې ډېر کم ټایم وشوه، نو خامخا لکه ټف ډیسیژن چې اخلي فیصلې دام لکه یو ملک چې دی نو چونکې خوښې نه یې خو مجبوره نه کوي، دا ګراني راله نو دا لکه دې لپاره راځي چې یاره خامخا د آی ایم اف چې کم شي خوښې ګوره ته چې چا نه پیسې اخلي خامخا به ته به د هغوی او د آی ایم اف سټرکچر کو تاسو وګورئ، هغوی دله پیسې درکوي خو هغوی نه خپل پیسې در باندې پوره کوي.
نو دا د واقعي په دې باندې موږ هم پوهېږو میم ته اسماعیل صاحب چې ویلي بالکل موږ پوهېږو چې یاره ټف ډیسیژن واخیستو خو کم سے کم لاندې سطح باندې چې لږ ډېر سبسیډیز په ضرورت اشیا به کم سے کم د خېټې لپاره چې انسان څه پیدا کړي چې هغې لپاره لږ ډېر ریلیف میلو شي او دا آی ایم ایف سره زمونږ لکه دا بل زاوی د خپلې خبره میم ته اسماعیل صاحب چې زمونږ 2.3 بلین ډالر چې زمونږ چاینا نه به راشي ډېر لږ ټایم کې دا شانې زمونږ چې 3 بلین ډالر چې دی آی ایم ایف سره دی بیا دوی و چې موږ د 3 بلین ډالر چې نو ډیمانډ کړی دی نو هغې کې مې بي چې داسې دو لګبګ ملو شي نو چې آپ پیسې راشي زمونږ له شان فارن ریزرو چې کم دی هغې کې بل شان جان راشي نو بیا د هغې نه پس په د عوام خو تپوس کوي که چې آیا لکه کم سے کم د بچو له خلکه څه نه څه خو دې کور ته راوړي که نه اسد خان زمونږ کومه انتظامیه چې د هغې کمزورتیا هم شته تاسو ته به پته وي چې غوړي 129 روپۍ ارزان شو خو عوامو ته هغه ریلیف نشته دلته زمونږ صوبایي حکومت یا زمونږ ضلعي انتظامیه په هغې ریټ کنټرول کولو کې ناکامه ده څه وایې په دا هکله نو محمود جان صاحب دا خو داسې ده چې لکه دا څه اوسنۍ خبره نه ده لکه زمونږ انتظامیه له پکار چې دا شی لږ کنټرول کې راولي ګوره مافیا په هر ځای باندې موجود دي په هر لیول باندې شته دی ستا په ډسټرکټ لیول باندې خپل مافیا ده ستا پروینشل لیول باندې خپل مافیا ده ستا کو وګورئ نو په قومي سطح باندې خپل ده او دا بیا په هر فیلډ کې ده نو کم سے کم زه دې وخت دا د خپل انتظامیه ډیمانډ کوم چې دې وخت خو دې زیات اکټیو شي ګوره د ملک ډېر بد حال دی لکه چې لکه ګرانی راشي فرض کو زه به مثال درکړم چې 50 روپۍ ګرانی راشي نو د خلکو ته موقع ملو شي دوی 8 روپۍ ګران کیه نو لکه دا تاسو به انتظامیه کوي عوام خو لکه نشي کولای موږ ایز سیاسي خلک مخامخه आवाज اوچتو لکه زه نن دا پریس کانفرنس موږ پیل وکړو د کې زموږ ایجنډا د بجلی یو ایجنډا شته دی کې چې نو هغه لکه موږ باندې پریس کانفرنس وکړو سبا موږ انتظامیه سره کینو موږ ایکسین سره کینو او دا غنه پس موږ نه کینو موږ وروسو دی بازارونو ته او بیا هم د انتظامیه راځي دا به راځي نو موږ بیا ځای نه پاسو نو دې لپاره موږ یو ډېر ښه سوچ کړی دی زه دا خبره پوره کړم نو بیا تاسو باندې خیر سوال دی کې بله دې کې یو خبره دا ده چې د لوډ شیډینګ د بجلی نظام ډېر سخت خراب دی زمونږ شیخ علي ناظم صاحب ته پته لګي دا زمونږ د مشرانو خواهش و چې یاره موږ د احتجاج هم وکړو خو چونکې لږه ډېره بجلي د عوامو د خولې نه زه خبرې ما د هغوی نه ما اورېدلي چې لږ ګزاره کړې مطلب ګزاره دا شوه چې ګنټه شته ګنټه نشته دی نو موږ وایي زه ګورو لږ صبر وکړو کېدای شي چې راشي نور هم خشي خو دا مورم چې کله ټیم راشي کله دا چلی کله هغه چلی نو ټیک شو دلته به لکه برایان مې چې لکه ډېر خلک افسران دا دا کوي چې را کونډې دي ذاتي خو دا دې حل څه دی د دې هو حل پکاري لکه دا د کینی دا سیاسي خلک ته کینی دا ټول خلک ته کینی کم چې افسران دي چې حل څه دی لکه نن سبا کېبل را روان دي نو موږ ان شاء الله نه خواهشات لرو چې دا نظام د الله تعالی خکیه خو بیا موږ احتجاج هغې په وجه باندې ونه کوو اوس موږ دا سوچ کړی یاره کو دا مهنګایي او یاره بجلي نه کېږي نو موږ کوشش کوو چې موږ ټول پارټۍ سره ژر خپل رابطه وکړو داسې موږ نه کوو چې کریډ اخلو په خپل سر باندې چې موږ احتجاج کوو موږ کوشش کوو هغه پی ټی آی دا مطلب دا چې کو هر یو لکه ان پی دا هر پارټي موږ سره راوي شو موږ احتجاج په جمع باندې عوام له احتجاج وکړو نو بیا به ټول خلک موږ راځي بیا پولیس هم موږ راځي بیا عوام له راځي بیا به انتظامیه هم راځي بیا به ای سی او ډي سي هم راځي بیا د خلکو سره خپل جواب وکړي چې یاره دا ولې دا شی داسې دی نو موږ د سخت وخت کې د خپل عوام سره د غریب خلکو سره ولاړ وو موږ ته د دوی افسوس هم دی موږ سره د دې احساس هم سره چې آیا دا زموږ دا دونه ښه ملک دی دی کې ډېر ښه خلک دی نو ولې دوی ته چې جمهوري نظام دی دوی ته ولې داسې یو ریلیف او داسې یو دغه نه میلاویږي موږ یو آزاد ملک وو نو آزاد ملک لپاره پکار دی بیا په هغې کې جمهوریت دی نو زه موجوده حکومت هم دا راوکوم چې راتلونکي الیکشن هم ښه کلیر کټ ښه صفا وشي په هغې کې داسې یو دغه نه شي چې راتلونکي خلک بیا چې خفه دی کې پی ټی ایم دی نظام کې ډېر غټ لاس دی خرابېدو کې مهنګایي کې د موجوده حکومت هم چې دی نو دا مهنګایي ډېر زیاته سپیډ سره روانه دی کې هېڅ شک نشته دی عوام ته مطمئن اوسئ د پی ډي ایم حصه مونږ ووه هغه وخت کې خو مونږ تاسو لا روزانه تاسو هم پیجونه وګورئ تاسو زموږ د مشرانو خبرې واورئ تاسو د مونږ د قومي وطن پارټۍ احتجاجونه وګورئ نو په هغې کې نور هېڅ نشته دی صرف مهنګایي ده په هغې کې مونږ نور سره نه وروتي په هغې کې مهنګایي لپاره مونږ وروتي قومي وطن پارټۍ سره څه حل شته چې لکه تاسو هم دغه خبره کوئ پی ډي ایم هم ګراني راوسته یا پی ټي ایم ګراني راوسته تاسو سره څه حل شته قومي وطن پارټۍ سره یاره حل دا دی زه به دا ووایم چې څه وخت مخکې زما څونه خیر یو میاشت مخکې زمونږ د قومي وطن پارټۍ مشران جناب آفتاب احمد خان شیرپاو سکندر حیات خان شیرپاو او نور زمونږ یو څو مشران پرایم منسټر سره ملاقات شوی و
زمونږ قومي وطن پارټۍ دا وجه چې موږ په دې حکومت کې څه وانه غشته ده موږ ته افر هم شوی دی موږ ته ډیمانډ موږ ته ویلي چې تاسو څه پکار دي موږ نه موږ په PDM سره جوړ شو موږ دې په نو جوړ شو تاسو ملي سره کې ټیک شو سړی بداوي چې را موږ سو سیټ نشته لري ایڈوایزري ملاوي دي شي دا گورنري موږ ډیمانډ کولی شو لکه خواهش خو لکه موږ ان نه دی کړی زمونږ مشران ته اوس هم دغه شی وی چیرې مخکې کې یار تاسو غواړئ وینا موږ د عوامو ریلیف غواړو موږ هغه شی غواړو چې کوم PDM په خپل ویلي تیر حکومت خلاف موږ هغه شی غواړو نو موږ ته چې یاره موږ لبا لکه د عوامو لا سپورټ پکار دی د عوامو چې څه قسم دغه اپ پکار دی او چې تاسو ویلي موږ لا پکار دی نو لکه موږ د حکومت کې تاسو یې هر سړی ویل مال دا مال هغه الحمدلله زموږ مشرانو دا دغه کو چې موږ داس کلم نه کوو نن به موږ باندې خلکو ګوتو چتول چې یاره تاسو لا دا او تاسو لا هغه موږ کله پښ نه اوس لري نه بیا لري موږ زموږ داس پارټي دا جمهوریت سوچ باندې موږ راځو خلکو ووټ ورکې موږ پاغه راځو او تیر نظام داسو چې پای کې خلک ټول خلک داسې دا شیو سیټ ته شیو نو ان شاء الله زما امید دی چې راتلونکي وخت زمونږ د قوم وطن پارټۍ دی راتلونکي وخت زمونږ د عوامو دی زمونږ د عوامو د आवाज دی او ان شاء الله موږ به په هر پلیټ فارم باندې په هر میدان باندې دی عوامو پر جنگیږو او زه افسران ته یم چې را خدا نظام ټیک نشي نو موږ ډېر ځل دی عوامو سره موږ روزو دی پارټۍ خلکو سره روزو د دی عوام आवाज به جوړیږو یو پیرا زره د خپل پارټۍ مشران د میډیا مرګ ټول دې د شکریا د کوم چې تاسو رااله او زموږ د आवाज مچت کو عظیم سي